عزیزانو دا د خانزوی عزیزان دا تناشت نیوی FIR پکانو کاشت چی پلانای صاحب راو واری چلو دا بوری دا خبرہ دا خانزوی دا پارو نکوم زدایم چی دا وقت فرم ہم چی بلو سوری حق داری کہ پشتون ورزی پردال یاری اوڑی لکد ازماغ چی اوڑی ظالم دے پشتون حق نہ لری ظالم دے پنجابائی حق نہ لری ظالم دے ریاست حق نہ لری ظالم دے دلولائی جو کسائی چدا خانوزوی پرملی حق نہ لری لیکن بدبختانو تدو دائن او بطراؤز من دا دی زمر تماشا تناس چه مرخش کوری تدوی تسی مرسته و کمک تا هم مجبوری مرسته و کمک تا هم تیاری باعثیت انسان ہوتا تیاری باعثیت مسلمان ہوتا تیاری تز ماکان ہے میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہر کان اونر نے اپنے کان کے لیے سڑک بناتے ہوئے عرصہ محنت کیا ہے اخراجات کیے ہیں کان کھدائی میں انہوں نے بہت سارا اپنا جمع پونجی ضائع کیا ہے مکانات بنائے ہیں تو ہم سوائے موت کے اپنے املاک سے اپنے کانوں سے اپنے جائیدادوں سے موت کے سوا کسی صورت ہم دستبردار ہونے کے لیے تیار ہیں ہم حکومت کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے ملکیت سے ہمارے معدنیات سے ہمارے مال سے خواہ حریف کا ہو سرمایہ دار کا ہو زوراور کا ہو کمزور کا ہو ہم اس کا ساتھ دیں گے آپ کا مقابلہ کریں گے مارنا چاہتے ہو مارو گولی ہم نے انگریز کی گولی ہمارے باپ دادا نے برداشت کر کے اپنے ملکیت اور اپنے ملک سے فرار ہونے پہ مجبور کیا تھا ہمیں انگریز کے چمڑے سے اختلاف نہیں تھا ہمیں اس کے نظام سے اختلاف تھا ابھی آپ پھر اسی انگریز کا نظام ہم پہ مسلط کرنا چاہتے ہو ہم کسی صورت اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں سیکھنا سپنا دل مازال کی نورسو ٹیلیفون لگا لے خیر ہوں یہ پیسے کیا چیز ہے یہ کیا مسئلہ ہے انہیں دے باخبر ہوتے ہوئے دے کلیم دو وطن نبض گوری جن خلق دا خبر ہوکا اے ورورا دا خبر دا سی اسانا ندا چی پارون دا تبیا دا وچلی در پیس بکان وچلی در یو خمول پشتانا دا بدا مرغا ٹک ٹاک دیو دا بل دا کالی دا کشول دا پار استعمالو دا جدید سائنس دی پدی کی خلق دا امریکی کنسلٹنٹ زخوا امرائی ورواسی غالتا پا امریکا کی رپورٹ رولی کی دا سڑی علاج اسو مجھے سکو مول دا وطن دا خبو کالی کی باسا بارون دا ٹک ٹاک رام دا خبر وچلولا دا وزیر اللہ کور ودان دا مسئلہ ختم کر سنگا ختم شلا ٹیم اخصلو خبر دا وقت اخصلو خبر دا نان مسیرت جذباتی تقریر وکر جائز تقریر دی نان دکی و غیرت کرنٹ ستا سار دا دپزوی کی کرنٹ نستا دا بدلا لکی دا بدنو کری کی دا بددف منشتوب دا زام وسائل دا دقی پدی کی بولیاری زمان زوی بکی ولیاری زمان مسائی بکی ولیاری ستا دا بکی ولیاری دا تا خلق تقریر وکی رحمان رحیم دا نن دا دے جرگے صدر زموج منتخب MP مولانا نولا صاحب پا مجلس کے ناس زموج دا وطن قبائلی مسران سیاسی مسران واقعتاً دانن کما جرگرہ گوشت سل کی ذات پکار دی چمولو سب دی اخلاص دانن دی راگو کشیانستو تقریر مواوی دی
بیا کورو ته لاړو پلانای ډیر شو دی دا د مسلې حل نه دی دا مسله ستا په ګرد ضلع کې را روانه ده دا ستا په ګرد پښتانه وطن کې را روانه ده نن ستا کرومایټ چې د دې خلکو څومره بدیانې پر سیم کې دي څومره جنجالونه سوي دي پر یوه انچ سیم کې ده نن هم خلک د مرکو کې خاوندان دي نن یو سړی راځي په ډېره اسانه طریقه دا لاټوي دلته موږ بدیانې پر کړي دي مګر نن خلک راځي دا ناروا عمل یې کړی دي د دې موږ په کلکه بنده نه کوو او مذمت یې کوو چې دا کار به نه پرېږدو